او میاش دروجی د مبارک مزدوری وکا پاسا پشمن د تیاری وکا پاسا پشمن د تیاری وکا میاش دروجی د مبارک مزدوری وکا پاسا پشمن د تیاری وکا پاسا پشمن د تیاری وکړه یا دروجی میاش کول اعلی دا یا دا فر زمان دا الله دا د امت یا امت د مصطفی دا وای د امت د مصطفی دا نو بخنا غوړ الله پاک زاری وکا پاسا پشمن د تیاری وکا پاسا پشمن د تیاری وکا وای میاش دروجی د مبارک مزدوری وکا پاسا پشمن د تیاری وکا پاسا پشمن د تیاری وکړه کچ کل اسو نکړه الله تا یا وای نظر کرم کماتا اے گناہ میں معاف اے معاف کرلو یا ذاتا اے گناہ میں معاف اے معاف کرلو یا ذاتا نو پا عاجز سر سوالنا ضروری وکا پاسا پشمن د تیاری وکا پاسا پشمن د تیاری وکا وای میاش دروجی د مبارک مزدوری وکړه پاسا پشمن د تیاری وکړه پاسا پشمن د تیاری وکړه بخفل قدرت سر سبحانا یا آواز کلی فاز وفاز دا اسمانا اے وای سغواڑی اے غواڑ مسلمانا اے وای سغواڑی اے غواڑ مسلمانا نو قیمت دے آخرت لد خواری وکا پاسا پشمن د تیاری وکا پاسا پشمن د تیاری وکړه وای میاش دروجی د مبارک مزدوری وکا پاسا پشمن د تیاری وکړه پاسا پشمن د تیاری وکړه او ګور د شفیع اخیر پار دے یا در بخششا تا انتظار دے اے ددی ساتو قدر پکار دے ددی ساغت یا ساغت قدر پکار دے نو پجل باور نشتا دے گڑا سمدستی وکا پاسا پشمن د تیاری وکا پاسا پشمن د تیاری وکا وای میاش دروجی د مبارک مزدوری وکا پاسا پشمن د تیاری وکا پاسا پشمن د تیاری وکا پاسا پشمن د تیاری وکړه اے مومنا مسلمان پاسا
یا قیمتی وقت نادان فاسا فاسا نو مبارکا میاشتا سخ کلے در رمضان دا یا غافل نشی اے انسانا فاسا فاسا نو رب آواز کړي بندا غواړ سغواړي ول نغواړي زما نفاس فاسا نو کو بیماری چې د جوړ د بیمار کړم یا بندن شي پریشانا فاسا فاسا نو د دوزخ عذاب ډېر سخت دی مومنا نو خپل ځان بچ کړه دا ډېر نفاس فاسا یا جنت نمی خستا سازو سنبال دیا یا اے امتا یا قدر دانا یا پاسا پاسا نو تا تخوری او غلمانا یا پایل تزار دی ویرا ززر د دنیا نفاس فاسا نو رز د تیر کړه پمنډو شپه په خوب اے رب رضا کړه بس د ګرانا فاسا فاسا نو رز د تیر کړه پمنډو شپه په خوب کې اے رب رضا کړه بس د ګرانا پاسا پاسا نو وای خاج شمس رحمان رب مهربان دنو اے زرغ والا د الله نا پاسا پاسا او پاسا پاسا پښمن د تیاری وکړه پاسا پاسا پښمن د تیاری وکړه نو یاش درو چې د مبارک مزدوري وکړه پاسا پاسا پښمن د تیاری وکړه پاسا پاسا پښمن د تیاری وکړه او چاغار چاغار د بلبلو یا زار خوشبویان دی د ګلو اے وقت پښمنه د خوړلو وای وخت پښمنه د خوړلو نو کو وڅ د کیږي ګوره خیال د گاونډي وکا پاسا پاسا پښمنه د تیاری وکا پاسا پاسا پښمنه د تیاری وکا وای مې دروځي د مبارک مزدوری وکا پاسا پاسا پښمنه د تیاری وکا پاسا پاسا پښمنه د تیاری وکړه پاسا پاسا پښمنه د تیاری وکړه نو شمس رحمان خجی وای پاسا نو شمس رحمان جی وای پاسا ازلد خالی کړه د وسواسا اے بس کلمہ یا کلمہ کړه د اخلاصا وای بس کلمہ کړه د اخلاصا نو دعا فمنا ټول مدد
गदा नबी वका पासा पासा फिशमल दे तैयारी वका पासा पासा फिशमल दे तैयारी वका वह म्याश दरोजे द मुबारक मजदूरी वका पासा पासा फिशमल दे तैयारी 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 वका।